د ځواني زور وو موسیقي ورته چالانه وا د ځواني زور وو موسیقي ورته چالانه وا د بنگړو شور وو موسیقي ورته چالانه وا هغه قسم په الله سم بند په بند ماتیدا هغه قسم په الله سم بند په بند ماتیدا وادي د ورور وو موسیقي ورته چالانه وا نه نه هغه لمستي نه لمجبوري غړي دا نه نه هغه لمستی نه له مجبورۍ ګړې دا په هغې پور و موسیقي ورته چالانه وه د ملا زوی مې انډیوال و ورغلی وم د ملا زوی مې انډیوال و ورغلی وم د ملا کور و او موسیقي ورته چالانه وه. سلامونه ستلې مستې وخت مو په خیر د پټو لالونو د ادبي خپرونې درنو ملګرو ستاسې ادبي ملګری احمدالله وپایم او یو ځل بیا درته د پټو لالونو په ادبي خپرونه کې سلام ستړي مشي او هرکلی خوشبختانه عبدالخالق کونړی زموږ تر چمه را رسېدلی دی زموږ تر څنګه راغلی دی د کونړی پر ژوند شاعرۍ یو خپرونه مخکې ریکارډ کړې وه ډېری ملګرو خوښه کړې وه او د کونړی شعرونه ډېری ملګرو غوښتل بیا چې د کونړی سره یو خپرونه بله هم را جوړه کړي. کونړی سلامونه مې ومنه په دې هیله چې رک روغ به یو خوشحاله وي. مننه کوم اخوالله وفا صاحب چې تاسو موږ له دویم ځل په دویم ځل باندې موږ له چانس راکړو خپرونه کې او په دویم ځل زموږ خپرونه ریکارډ کړو. د هغه ملګرو نه مننه کوم چې زموږ د شاعرۍ غوښتنې کړې کورې ودان. ډېره زیاته مننه کوم کونړیه ستاسې پر ژوند پېژندګلۍ شاعرۍ مخکې بحث کړی دی. راځو صرف یوه پوښتنه کوم چې د کونړی دویم کتاب یو کتاب خو مخکې چاپ شوی دی د دویم کتاب اراده کله ده؟ یاره کتابونه خو مې تقریبا دریو ته رسیږي خو داسې خاص اراده مې لا نشته چې کله به چاپ کیږي او کله چاپ کوم خو تقریبا درې کتابه شاعر را سره پرته ده. مننه خدای دې وکړي چې ستاسې کتاب زر زر مارکیټ ته راشي دغه درانه ملګري ستاسې د خوږې شاعرۍ نه د کتاب په بڼه لیکلې بڼه خپله ولولي په لفظونو ځان پوهېږي او ستاسې شاعري واوري او وی ګوري. راځو د کونړی نه په لومړي سر کې بیتونه یې غزلې هر څه چې مهرباني وکړي. مننه احمد الله وفا صاحب یو دوه بیت دی اول چې مړ مشي انسانه ضرورت زمونږ د دواړو دی. مړ مشي انسانه ضرورت زمونږ د دواړو دی ژوند تخه بې شانه ضرورت زمونږ د دواړو دی او زه به یم هغه به یې میلې به یې او پغمان به یې زبایم هغه به یې میلې به یې او پغمان به یې جوړ شي کابل جانه ضرورت زمونږ د دواړو دی او اوس یو غزل دی احمد الله وفا صاحب چې د راحتونو نه د تیر ناستیم ژونده خوندونو نه د تیر ناستیم د راحتونو نه د تیر ناستیم ژونده خوندونو نه د تیر ناستیم صاحبه بم را پورې مه پیټکوه صاحبه بم را پورې مه پیټکوه د جنتونو نه د تیر ناستیم او بېګنا ورور را باندې څه له وژنې بېګنا ورور را باندې څه له وژنې د ثوابونو نه دی تیر ناستیم په حسابونو باندې نه پوهېږم د کتابونو نه دی تیر ناستیم او مړه چې لمونځ به ستا په خوښه د جوماتونو نه دی تیر ناستیم مننه مړه چې لمونځ به ستا په خوښه د جوماتونو نه دی تیر ناستیم زپی په کلی کې د دوه پیسو شوم ساقي جامونو نه دی تیر ناستیم او وروستی بیت دی چې جار چې لګونه رالنه را کوي د ګلابونو نه دی تیر ناستیم او بل غزل داسې دی چې د ناشنا ظلم په کولو پرښتې خپه دي د دې مندر په ورانولو پرښتې خپه دي او بشر دې قتل ک جماعت دې وران ک سود دې وک انسان استاب جوړولو پرښتې خپه دي او نه پکې زور معلوم شو نه پکې زور نه پکې پیخ معلوم شو استاد قرآن په دې لوستلو پرښتې خپه دي او سرکش انسانه لږ دې خپل ګریوان ته سر ښکته کا د عذابونو په لیکلو پرښتې خپه دي او وروستی بیت دی چې
ستا خو کار وشو د هوس تنده دې ماته شوله ستا خو کار وشو د هوس تنده دې ماته شوله خلوت بدن ته پکتلو پرختي خبري خلوت بدن ته پکتلو پرختي خبري ډیره زیاته مننه کوم کنډیا د ګودري غزل رانه نخلاصيږي پلاس راغله ډیر وخت یو ګودري غزل مسلسل نور موضوع ولی نو پاسه به غزل د سده چې زول ټکره او زول په هزار میدانه ګورم چزول ټکره او زول په هزار میدانه ګورم په غریبۍ کې ټول خوبونه د خانه ګورم او مینی وفا امن خلوص ورورولۍ د پاره مینی وفا امن خلوص ورورولۍ د پاره جونګړې ګورم او دنګې ودانۍ ګورم د پښتونخوا په حال د درد بدر ته څه وایم د پښتونخوا په حال د درد بدر ته څه وایم زرې زرې شم چې زرې زرې ځواني ګورم او نن د کافر اشنا لیدوله د دوزخ دوره کوم نن د کافر اشنا لیدوله د دوزخ دوره کوم نن ځان سيزم شینکه خال د لیونۍ ګورم او کونډویل هر واده لزم او په هر واده کې د تمبل خاصه رکینم زویل جنې ګورم او مور می ویل زما شینسترګه انسان ډیر خوخیږي مور می ویل زما شینسترګه انسان ډیر خوخیږي کونړیا تاله به ضرور چرته شینې ګورم بل غزل مورو مننه کوم وی پیر ته چوي چې دربار ته تل راتله شروع کوم پیرا ته څه وای چې دربار ته تل راتله شروع کوم چې موریدانو کې حساب شما نو خبه شما او جیته خو وای چې خاموشي اختیار کا روغ بشي جیته خو وای چې خاموشي اختیار کا روغ بشي خو نه زه یم چې رباب شما نو خبه شما او نصیب ته څه وای چې ټوپک شما نو خبه شما نصیب زه یم چې کتاب شما نو خبه شما او ستا جدایی کی پوره یو ورل تصویرونو سره چې سم خراب شما نوخه به شما او یک د چاخ پو کې اغزه شما نو مات به شما او کد چا لاس کې ګلاب شما نوخه به شما او څنګ ته ټوپک سینې تټا په وخ کې وخ کې سترګي خدای ک خلاص نه دی عذاب شمه نو خبه شمه او ورسته بیت دی چې مولا ته څه وی چې شراب شمه حرام به شمه مولا ته څه وی چې شراب شمه حرام به شمه ساقي ته څه وی چې شراب شمه نو خبه شمه توجه نو یو جهان مننه ډیره زیاته مننه کوم کنړی شه برازو ورسته غزل درنه بل مورو که زاغې نو ورسته به خبرونه رانغاړو مننه کوم ورسته غزل به ته وی ټول ملګرو ته دې ډالۍ وي وایي زما د خوښ غزل به انشاء الله وایي چې زړه داسې نه و پیره زړه کې وسوسې نه وي لکه د ښار ورته د هر خوا نه کوڅې نه وي او استاد ما باندې په دې وجه ناوخته شو چې ما سره قلم نه وو او پلار ته مې پیسې نه وي دا ښار په هغه وخت کې خارو چې مشران نه وو دا ښار په هغه وخت کې خارو چې جلسې نه وي او شاعره ستا شاعري ځکه په لنډو کې مړه شوه شاعره ستا په شاعرۍ کې حماسې نه وي شاعره ستا شاعرۍ ځکه په لنډو کې مړه شوه شاعره ستا په شاعرۍ کې حماسې نه وي او ته خفه کېږم زما وطن کې خامنو ستا په وطن کې چې صاحبه مدرسې نه وي ډیره مننه ډیره زیاته مننه کوم کنړیا چې راغلی زموږ تر څنګ راغلی او بیا دې راته خوږې خوږې غزلې وویلې وخت دې راکړو خبرونه کې دې راسره ناستې وکړو په وروستۍ کې دغه درنو ملګرو ته کوم پیغام رسول غواړئ مهرباني مننه مو کوم زما خو ټولو ملګرو ته دا پیغام دی چې مینه وکړئ امن خوښ کړئ سوله خوښه کړئ او خوند په امن او سوله کې دی با چې هر سړی امن او سولې دپاره کار وکړي ژوند وکړئ مینه وکړئ مننه مو کوم ډیره زیاته مننه کوم درنو ملګرو دغه عبدالخالق کنړی دا خاص کنړ اوسیدونکو دلته زموږ تر څنګ راغلی
په دې هیله چې د دې دغه علي غزلې خوږې غزلې خواږه الفاظ ستاسو هم خوښ شوي وي، تاسو راسره هم په پوره ذوق اورېدلې وي او خپل ذوقونه مو د کونړۍ په دغه رنګینو غزلو خړوب کړي وي. دغه به د پټو لالونو ادبي خپرونه چې ما احمد الله وپادر ته وړاندې کړه، یو ځل بیا چې د یو ښه شاعر یو ښه ملګري سره ستاسو مخې ته راځم، تر هغې مو په پاک رب سپارم. ښه وخت ښې شېبې د لوی الله په مان.